انو سمی خان یما دا وخت زه په جوی شاپور کې حاضر یما او نن روز د چټای وانه مونږه دا چکر لره وتیو ما سره دادا د خوا کې حشمت خان دی فضل رحیم دی جمیل دی چې کوم د کیمرامین فرایز د وخت کې سر ته رسی او جمیل چې دی نو هغه د بحرین سعودي عرب نه هم راغلی دی خاص کر مونږ دغه خوا ته هم راغلی وو حشمت خصوصي ته ورده هغو د کور مبارکۍ او د جمیل خوا ته راغلی دی نو دی خوا مونږ دی سایډ ته راوتیو نو مونږ راځی خپل کتونکو سره دا ښایسته ځای چې دی او د سپرلی دا خوندونه چې دي دا شریف دا ځای زمونږ د کلي شاپور نه تقریبا 15-20 منټ فاصله کې دی پیدل به ورته راځی او دا تاسو لیدی شئ ډېر ښایسته ځنګل لیدی ځي کې مخې ته مونږ ځو دلته ډېر شادوګان وغیره هم وي نو که فرض که مونږ ته میلاو شو نو مونږ به ورسره هم ملاقات وکړو او ستاسو به ورسره هم ملاقات کوو راځی دیدی کې به لږ مخې ته ځو تاسو ته دا علاقه چې ده دا ښایم نو ما سره اوسئ راځی دا پکې ډېره ښکلې لار جوړه شوې ده او مخې ته یو خوړګۍ هم ده چاپېره تاسو ګورئ هر ځای شین دی د مرغو پکې ښایسته ښایسته اوازونه دي دا ملګري هم را روان دي السلام علیکم څنګه چل دی خی تاسو دلته پاتې کیږئ ښه خوی دی لار منی ځای راځی دا تاسو چرته تلوئ اوس دا تاسو لیدی شئ ځای په ځای دلته ښایسته اوبه هم دي دیزی کې وګورئ اوبه را روانې دي سایډ نه قدردان هم د ځنګل یو نظاره وګورئ ډېر خوند کوي د سړي سترګو ته چې دی نو یخوالی راولي دا وګورئ دا زمونږ ښایسته علاقه ده شاپورو او دا مخامخ چې ښکاري نو دا به د برکڼا کلي خاوره شروع شي دا ځانه ډېر ښایسته ځای دی دا وګورئ دلته پکې بیزی لګیا دي سر کوي دوستانو دا زمونږ نن د ځنګل چکر و د ځنګل یو نظاره دې سایډ نه وګورئ دا لاندې برکڼا کلی ته ښکاریږي او مخامخ چې دی دا تاسو ته سپین غر ښکاریږي دا برکڼا کلی دی دا وینئ او هغه سایډ ته چې دی نو دا د سپین غر نظارې دي تاسو سره وینئ نو دیزی کې دا کالونۍ ده د دیزی خلک کوم دلته شته دی لږ ډېر دا وګورئ دیزی نه نظارې ډېرې ښایسته دي دیزی نه د شاپور نظاره وګورئ راشئ لږ سانې دیخوا تاسو ته لږ د شاپور نظاره ښایم دې ګوټ کې دا اوس ګورئ دا شاپور کلی تاسو ته ښکارېږي د شاپور د کلي هم ډېره ښکلې نظاره دي ځینې کېږي نو دوستانو دا زمونږ نن لوکیشن پروګرام و د ځنګل چکر به ورته ووایو نو دا زمونږ کلي سره بالکل جوخ ځای دی تاسو ته څنګه ولګېد ستاسو کمنټس مونږ دپاره ډېرې معنی لري او دا پروګرام مخکې ملګرو سره شیر کړئ د کتونکو ډېره مننه کوم ښه ده وبا دوسئ د لوی الله پر